ډیره مهمه ده چې باید په یاد ولرئ، د رواني صدماتو وروسته د ټراما د فشار عکس العمل د غیر معمول پیښې پر وړاندې یو معمول غبرګون دی. د جګړې اړوند ټراما د رواني صدمې، ټپونه او زیانونه دي چې د ترمیم، درملنې او رغېدو وړ دي. د جګړې اړوند ټراما زیانونه څه ته وایي؟ د جګړې اړوند ټراما زیانونه د پیښې وروسته ټراماتیک فشار ته هم ویل کیږي. که دا ټراما او زیانونه بې درملنې پاتې شي، زموږ پر روزمره ژوند به ډېرې اغیزې او تاثیرات ولري. ځینې دا تاثیرات په لاندې توګه دي: لومړی، ډېری خلک چې د جګړې په جریان کې د ټراما صدماتو اغیزمن کړي، دوی فکر کوي چې ژوند یې ټوټه ټوټه شوی او د ژوند هیلې له لاسه ورکړي. د نړۍ په اړه د دوی په فکر او د دوی په روزمره چارو باندې خورا لوی تاثیر لري. د ټراما ځینې ځانګړي اغیزې په لاندې توګه دي: اول، د تمرکز کولو نه توانایي، په سمه توګه د فکر کولو نه توانایي، یا د کورنۍ، ملګرو، کار یا زده کړو پورې اړوند پرېکړو توانایي نه درلودل. دوهم، د ټراما ټپونه او صدمې په ډیپریشن یا خپګان د اخته کېدو زموږ خطر زیاتوي. دریم، په ټراما پورې تړلي ټپونه او صدمې مو خوب اخلالوي، ګډوډوي او د خوب مخه مو نیسي، چې یاد ټول کارونه زموږ په روزمره فعالیتونو منفي اغیز کوي. څلورم، کله چې د ټراما د صدماتو سره مخ کېږو، نو د کورنۍ د غړو او ملګرو څخه د لرې والي فکرونو ته میلان پیدا کوو. کورنۍ او ملګري هغه څوک دي چې د ټراما صدمې څخه د بیا رغېدنې په جریان کې د ملاتړ او ثبات لپاره په خپل شاوخوا کې موږ دوی ته ډېره زیاته اړتیا لرو. پنځم، د ټراما د صدماتو ته د اختلال د شخصیت د نیمګړتیا یا ضعف په توګه لیدل کېږي. هغه کسان چې د ټراما صدماتو سره مخ دي، ورته د شرم او اندېښنې وړ ده. زه بیا تکراروم چې دا کار د خجالت لامل کېږي. شپږم، که د کم تشویش یا اضطراب درملنه ونه شي، نو په لویو تشویشونو بدلېږي. اووم، همدارنګه په ناڅاپي توګه د ورځې په جریان کې زموږ ذهن ته غیر ضروري فکرونه او سوچونه راځي چې زموږ په ژوند منفي اغیزه کوي. اتم، که چیرې د ټراما په صدماتو د اخته کس درملنه ونه شي، نو په ستونزمنو قضیو کې د ټراما په صدماتو د اخته کس د ځان وژنې خطر ډېر دی. دا کورس د ټراما په اړه ستاسو د پوهې د کچې د لوړولو، دا چې ټراما څه ته وایي، په خلکو یې اغیزه څه ده، او دا چې د اغیزې څنګه په ټراما د اخته کس په ژوند اثر کوي برابر شوی. همدارنګه د دې معلوماتو په تعقیب، دا چې تاسو اوس زیاته پوهه ترلاسه کړه، د دې سره سره به ځینې ځانګړي طریقې یا مهارتونه هم زده کړئ چې تاسو یې د ځان لپاره کارولی شئ، او یا یې په تطبیق نورو خلکو سره مرسته کولی شئ. په ځانګړې توګه موږ د دې ځانګړي مهارتونو په کارولو سره د ټراما په صدماتو د اخته خلکو سره د ملاتړ لپاره د ګروپ پر بنسټ ولاړ میتود کاروو، ځکه چې کولی شو دا مهارتونه د نورو سره شریک کړئ، دا مهارتونه تمرین کړئ، او دا مهارتونه د ګروپ د نورو وګړو لخوا ملاتړ کیدی شي. د هر وګړي سره د یو په یو کار کولو په پرتله، دا د هغو وګړو سره د کار کولو لپاره چې د ټراما د صدماتو نښې نښانې لري، ډېره اغیزمنه لاره ده. د دې کورس کې د ځانګړو مهارتونو د زده کولو وروسته، موږ له تاسو غواړو چې تاسو دا مهارتونه تمرین کړئ. تاسو کولی شئ دا مهارتونه په خپل ژوند او خپل ځان تمرین کړئ، او یا تاسو کولی شئ چې د نورو سره د مرستې په وخت کې په خپل ټولګي کې د نورو سره تمرین کړئ، تر څو تاسو په دې طریقو کې ماهر او تکړه شئ.
یو ځل چې تاسو دا مهارتونه تمرین کړل، د مقرراتو مهارتونه او د مدیریت مهارتونه مخې یاد کړل، بیا نو تاسو کولای شئ چې دا مهارتونه د هغو اشخاصو سره چې په ډرامه اخته دي، که د هر عمر لرونکي وي لکه کوچنیان، ځوانان، لویان، وکاروئ. دوی ټول کولای شي د دې ځانګړي چلند او کړنلارې څخه ګټه پورته کړي. د دې کورس په تعقیبولو سره تاسو د ټولنې د افرادو سره ښه مرسته کولای شئ او اوس په یو ښه او قوي موقف کې قرار لرئ. په ټوله کې ستاسو له جملې څخه هغه کسان چې د ټراما سره د مبارزې په برخه کې زموږ مهارتونه او تګلارې د جګړې له ساحې څخه د صدماتو او تجربه کوونکو د کار سره علاقه لري، مهرباني وکړئ د نارنجي چوکۍ مصاحبې په نوم یوه ویډیو چې د بریټش کولمبیا پوهنتون ترتیب کړې ده وګورئ. ډیره زیاته مننه.